ډاکټر محمد اشرف غني د یو واحد افغانستان له منځه وړلو په اړه اندېښمن یم. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني په یو غږیز پیغام کې ویلي د هویت او قومي مسایلو په اړه د بحثونو په اړه اندېښنه څرګنده کړه او ویلي دي چې دا مسله د مفسدینو د کړنو او د اجباري مهاجرتونو په نتیجه کې پیاوړې شوې ده. په سلامونو مو هرکلی کوم د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مه شئ، وخت مو پخیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره AFG نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. ډاکټر محمد اشرف غني په دغه غږیز پیغام کې چې نن یکشنبه په خپله فیسبوک پاڼه کې خپور کړی ویلي چې د طالبانو د خپلو پر ځای افغانستان د یو شمېر کسانو لخوا په قصدي او غیر قصدي ډول د هویت د کړکېچ په لور روان کړی دی. غني ټینګار وکړ چې دا ناروغي د تېرې نیمې پېړۍ په فکري بدمرغۍ کې ریښې لري او که یې مخه ونه نیول شي زیان به یې اوږدمهاله او خطرناک وي. د هغه په وینا اوس باید د هېواد ځوانانو او باخبره میرمنې د هویت بحران مالکیت او مدیریت په غاړه واخلي. د افغانستان پخوانی ولسمشر وویل په دې دوره کې جبري مهاجرتونو د ګډ وطن احساس کمزوری کړی او ګټو غوښتونکو ته یې دا فرصت ورکړی چې د ملت په نوم له هغه څخه شخصي ګټه پورته کړي. په داسې حال کې چې د ملت د خلکو اړیکې پرې شوي دي، د تاریخي هویت لرونکي هېواد او واحده خاوره د ټولو ګډ ویاړ دی. دا موږ یو چې یوازې د افغانستان توګه یې منسجم کېدلی شو. د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو، دا و زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.